بسم اللہ الرحمن الرحیم. قدر مند کتن کو دا پیغام ٹی وی دا یہ بھی خصوصی خپرونی سرا غفران اللہ ستاسو بدرانہ خدمت کے حاضر یم. ہلمن یم چ روغ جوڑ خوشحالہ او د صحت جامہ بمو پتن وی. قدر مند کتن کو سنگ جتسو تپتا دا چ د حج مبارکی و رزی را روانی دی. د حج پا موضوع باندیو نن تاسو لا یہ خصوصی خپرونہ راولی دا را سر پسنگی موجود قاری ریاض سیب دے دوی لمنن زحمت ورکڑے دے او خپرونہ ہم د حج پا موضوع باندی دا د حج پا اہمیت باندی بہم خبری اتری کو چی آیا سمر چی دے حج اہمیت لری بیا دا چا چا لکول پکار دی دا دے پا اہمیت باندی بہم دوی رنا چی بیا پا تیرہ تیرہ کمونگا اگورو نو دا کرونا وبا زمونگا عام اولس چی دے نو آغا ہم پا تیرو دوو کلونو کی دیر زپاولے ہو تاغی دلاسا ہم پا حج پتلو کی چی دے نو دیر زیادی ستون زیرا مخیدے شوی وی پا دغی با ہم خبری اتری کو پروگرام مخبران دی بوزو قاری سیب تاسو تا پخپل پروگرام کی پراتک ہر کلے وائما د ټول ناول خو راته دا وایي چې حج څومره اهمیت لري. د حج په دې اهمیت لګر نه واچوي. بسم الله الرحمن الرحیم. د حج اهمیت په اسلام کې دا ډیر زیات اهمیت لري. لکه قران کریم پارا نمبر 4 سوره آل عمران آیت نمبر 97 الله پاک هغه فرمایي وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. تا اللہ دا پارا پا خلق باندی حج کول دا بیت اللہ دا فرض دی. سوک چی دا دی دا حج کولو طاقت حغا لری نو دا دین دا حج اہمیت حغا معلومی گی چی حج پا تمام انسانیت چی کم مومن بند دے دا اللہ دا اللہ احکاماتو تے خپل زان حوالہ کردے دے نو دے با پا کال کی پا عمر کی خامخا چی دے صاحب استطاعت حج بہغ ادا کی. دویم بخاری شریف کی حغ روایت تے دا حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما دا حغ حدیث تے حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے بنی الاسلام علی خمس. دا اسلام بنیاد دا پا پنزو چیزونو باندھے دے. شہادت اللہ الہ الا اللہ دا کلمے دا لا الہ الا اللہ دا حغی گواہی ورکول و اقام الصلاۃ منز قائمول و ایتا از زکا زکات هغه ورکول و صوم او دغه رنگی روزه نیول اول حج او پنځم رکن هغه حج دی. نو د دین هم د اسلام د دې پنځم رکن چې کم حج دی دغه اهمیت هغه معلومیږي. نو حج د دې وجنا چې حضور علیه الصلاۃ والسلام هم کړی دی زکه اهم دی. د الله حکم هم دی زکه اهم دی او د هغه وخت نه دا طریقه تر دې امته پوری د دې وخت پوری هغه روانه ده. نو حج چې دی دا په اسلام کې ډیر هغه زیات اهمیت لري. نورم ګڼ روایتونه د حج اهمیت دغه رنګ د ډیر آیاتونه د حج اهمیت هغه معلومیږي. صحیح قاری صاحب دره ته وایي چې تاسو واضحه کړه کم خلق وس چې د استطاعت لري او بیا هم د حج نه کوي لکه زمګه په معاشره کې کومه غیر چاپیره وګورو ډیر زیاتې د سي خلق شته که څوک دغه استطاعت لري او د حج نه کوي یا پکې د سستروي ښکار کیږي نو په شریعت کې دغه خلکو د پاره سره حکم دی. کم خلق چې هغه استطاعت لري او هغوی بیا هم حج نه کوي او د حج وجه هغه سستیا یا چې دی وایي چې وس بو کما بیا بو کما بیا بو کما د دې سستیا په وجه باندې دی په دې حج هغه د تلو نه پاتې شي او حج نه کوي. مانا دا شو چې لکه بالکل حج طرف ته اډوزی نه توجه هغه طرف ته نه ورکوي. د دې په باره کې هم د حضور پاک صلی الله علیه وسلم حدیث ته د حضرت ابو امامه باهلی رضی الله تعالی عنہ نه سنن دارمی کې دا روایت هغه موجود ده. حضرت ابو امامه باهلی رضی الله تعالی عنہ هغه فرمای حضور علیه الصلاۃ والسلام او فرمایل من لم یمنعه من الحج حاجۃ ظاهرۃ و یکم کس چې د هغه داسی یو حاجت ظاهرا نه حاجت ظاهرا معنا د سره یو دسی حاجت ته دا پیسې ور سره کمی دی نور دسی یو حاجت ته چې هغه بالکل هر انسان ته پته چې او د حاجت ته او ظاهر حاجتی نو حاجت ظاهرې نه او سلطان جائر یا ظالم جابر حکمران د هغه د وجنه دی حج نشي هغه کوله. هغه جابر ظالم حکمران هم هغه نه او مرض حابس یا یو داسې مرض چې دا غي په وجه باندې دی حج له هغه نشتلې او دې چې حج ونه کی حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمای فلیمت ان شاء یهودیا و ان شاء نصرانیا و دې انسان خو خدا چې دې
ضروریات باوجود چې دا ضروریات نشته لري، نه حاجت ظاهر شته، نه چې د سلطان بادشاہ یا د ظالم بادشاہ هغه رسته، او نه یو داسې مرض چې دا غي پوجا باندې د حج اغنه شي کوله، او د بیا هم حج نه کوي. استطاعت او طاقت ور الله ورکړې دي، دا غي باوجود بیا هم حج نه کوي. حضور علی السلام فرمای فل یموت ان شاء یهودیا، و دا پکار دی دا انسان د خو خده کده ملکیږي په یهودیت باندې او نصرانی نه یا په عیسایت باندې هغه دی ملکیږي. ګوره د حدیث نه د هغه کس چې هغه حج د استطاعت باوجود بیا هم هغه نه کوي، حضور علیه الصلاۃ والسلام ورته وایي، هغه ارشاد فرمایلی دی چې دا کس ته د خو خده کده یهودی مړ کیږي او که عیسائی هغه مړ کیږي. صحیح شو. قاری صاحب دره ته وایي که موږ وګورو نو په تیرو کلونو کې تقریبا که لرې لاړ نه شو، درې څلور کاله یا پنځه شپږ کاله مخکې لاړ شو، نو د حج دا فریضه چې وه دا تقریبا په دوه نیم درې لکه یا په څلور لکه روپۍ باندې چې دی هغه ادا کېده. اوس چې دی دغه رقم چې دی تقریبا نه لسو لکو ته چې دی هغه رسېدلی دی، تقریبا په دوه یا په درې چنده شوی دی. نو د دغې سره که موږ وګورو نو په حج کې هم ډېر زیات کمې په حاجیانو په تلو کې هم راغلی دی. د حج په تلو باندې هم دغه رقم یا دغه رقوم چې دی دا اثر پرې باسي. نو په شریعت کې بیا سره دې دپاره سزا شته که د دغې اونچ نشته دغې پیسو د کموالي یا زیاتوالي د لاسه په دې کې څوک کمې راولي یا چېرته څوک لاړ نه شي. اصل کې ګورې حکومت چې دی هغوی په هر څه کې هغه نظر وکړو، نو د هر یو څیز چې کم په دنیا کې چې څومره په حکومت چې څومره سیزونه ول، هغوی په هر څه کې د هغې هغه اخراجاتو ته وکتل. نو هر څه ټول د هغوی دا خواهش وي چې دا هر څه ټول اخراجات دا یو شان شي، دا ټول هر څه یو شان شي. نو هغوی ته دا حج هم هغه په نظر باندې راغې، او دا حج په دې لکه څنګه چې تاسو ویل چې مخکې به په تین لاکھ باندې په ساڑھے تین لاکھ باندې په دې باندې به هغه کېدو، اوس چې دی هغه د په بره چې دی دس لاکھ ته هغه ختلی او گیارہ لاکھ ته ختلی، اوس بیا چې دی تقریبا آٹھ لاکھ چھ لاکھ خواشا په دې کې هغه چلیږي. نو هغوی دا هم یو خلکو ته چې دی یو تجویز پیش کړو چې حج به هم هغه سیوا شي. خدا یاد ساتي یاد ساتي، حج ته تلل او بیت الله شریف ته تلل دا په مال بانی هغه نه ده، دا په پیسو باندې نه ده. که حج هر څومره ګران شي د حاجیانو په تعداد کې کمی هغه نشي راتلی، د حاجیانو په تعداد کې کمی نه راځي. بیا هم خلک بچرې داسې خلک په دنیا کې الله پاک ولله طاقت او وسعت ورکړی دی، هغه وایي که حج په هر څومره علاقه باندې شي موږ بچرې هغه حج ادا کوو. صحیح. نو که حکومت هغوی هر څومره په حج کې ګرانوالی راولي، نو خلک چې دی د حاجیانو په افرادو کې هغه کمی هغه نشي هغه راتلی. حج بچرې خلک په هر صورت کې ځکه دغه ځای الله پاک داسې جوړ کړی دی چې د هر انسان هغه طرف ته چې ډیر زیات مایل کیږي هغه طرف ته ځي. خلک چې په مال باندې نه ګوري، خلک وایي بس چې ما غزان غزی ته ورسول. صحیح. دا راته ووایي قاری صاحب که داسې خلک شته زموږ په معاشره کې هم یا په غونډه دنیا کې، چونکې زموږ خپرونه بعد د دنیا ګوډ ګوډ ترسي خلک به موږ ګوري هم، چې کم خلک دغه استطاعت یا دغه طاقت لري خو معذوري یا دغسې وختي ته ور ورته داسې غټه مسله را پیښه شي او د هغې د لاسه چې دی نو دوی پاتې کیږي، نو د هغوی دپاره څه حکم دی؟ د هغوی دپاره خو هم مخکې تاسو ته ما هغه حدیث پیش کړو د حضرت ابو امامه باهلي رضی الله تعالی عنه، په هغې کې تاسو ته درې خبرې هغه ما وکړې چې یو حاجتی ضروری حاجتی هغه ضرورت چې کوم دده حاجت ته ظاهر هغه حاجت ته دته هغه پیښ شو وختي تور باندې، یا دته مرض هغه پیښ شو، داسې مرض پیښ شو دی د حج دتلونه قاصر شو دی کمزورې شو دی اوس نشي تلی، نو د هغې په وجه باندې شریعت دته دا حکم کړی دی چې کله ته صحتمند شوې حج وکا، یا داسې مرض ته ورسېدې خدا نه خواسته چې ته بالکل مرض وفات په دغه مرض کې تاله هغه مرګ هغه واقع کېدل راغلل، نو یې دقه ټایم کې دقه انسان له پکار دی چې دی بیا وصیت وکي چې په ما باندې حج پر شوی خو زه کمزورې شوم د حج د تلونه قاصره شوم، نو دې په دغه ټیم کې وصیت وکي چې زماره طرف نه به حج بدل هغه تاسو ادا کړي. شریعت په دغه ټیم کې خلکو ته دا پیغام هغه رسې. صحیح. او دغه د ثواب بیا چاته رسې؟ دغه ثواب به جی دا به باقاعده هغه ته رسې. دغه کم انسان چې زی الله دته به هم ثواب ورکړي، او کم انسان د پاره چې د حج کړي الله پاک باغه ته هم دا ثواب ورکړي. قاری صاحب درته وایي چې په قرض باندې حج کېدای شي؟ وس یو انسان دسی دی چې هغه صاحب استطاعت دی او وختي تور باندې د پیسې ټولې بندې دي، داسې پیسې ډېر سر نشته چې په هغې باندې حج وکړي، نو که دی په دې بنیاد باندې د چانه قرض راخلي چې زه به د چانه قرض راواخلم ځکه زه خو صاحب استطاعت یم د حج طاقت زه لرم او دا قرض هغه بیا ادا کولی شم په کال دوه کې دا قرض ادا کولی شم، نو په داسې حج دپاره چې فرض پی او پیسې ورسره په ټایم باندې نه وي، د پیسې بندې په کاروبار کې بندې په یو داسې دغه کې هغه بندې چې دته هغه په ټایم باندې پیسې نه وي هغه
میلاو نو دے پدی بنیاد باندې چانه قرض غم راغستې شي حج دی پوکی دغه نو رسته چراشي دغه قرض ما ادا کولې شي صحیح د دې لپاره د حج د کولو لپاره د عمر لیمټ شته د حج د کولو لپاره د عمر لیمټ هغه د شریعت وای چې انسان کله بلوغ ته ورسی دی به حج کوي صحیح چې کله ماشومی بدبانی حج نشته دی یو سړی غلام دی بدبانی حج نشته دی یو سړی کافر دی بدبانی حج نشته دی د حج د لپاره چې د شرایط دی یو مسلمان بې عاقل بئی بالغ بئی او دے بہ آزادی غلام بنے او بل در سر بزاد او راہلی زاد او راہلی ستوئی توخ بور سرئی سورلئی بور سرئی او دا حاکم وقت یو دا سی ظالم بادشاہ داغا پوجا بانی بدے دا حج نہ غنو رکاوی گی او بل دے چ التزی او دا آغزے پوری دا تلل او الت وقت رول دا غزینه پس واپس چلی راتلل پاکستان ته یا هر ملک ته هر ملک نه تلی هر زی تخپل کور ته واپس راتلل نو کم از کم د خپل اولاد ته خپل اهل عیال ته دوم نه پیسې وغیرہ خرچه او زاد تو خپل خو دی چې د اولاد هغه بیا بل تلا سغن نسی نو د دې لپاره عمر چلی غسرب دغه چې انسان به هغه بالغ وي بلوغ د دې لپاره هغه شرط صحیح د نور چا په پیسو اچ کې دی چې لکه کوم زنګ په معاشره کې وګورو نو پچا باندې چې د نو سو کوی خپل مور می بوت لا خور می بوت لا پلار می حج له بوتلو نو دغه د حج د ثواب به پوره رسی دا به دوی ته ان شاء الله الله پاک پوره پوره هغه ورکړي صحیح چې یو سړی دی هغه طاقت لري هم تاسو دا خبره واضح کړه مخکې د بیماری طرف ته لګ راځم یو کس دې سي دی چې هغه خو د حج طاقت لري خو وقتی تور یا دا غوی مور بیمار شوا یا چرته د سي ضرورت رالو چې د ضرورت نه خود بل چاہ دا پارا چین مطلب دے انسان تے چیدے آگاہ دے وہ تے ضرورت تے نو دے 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 نہ پاتی کی دے شیش پا دی کی دقا خبر دا چی دا انسان بگوری چی دا دا دقا ضرورت دا پا بل چا بانی اغا پورا کی گی کنا پورا کی گی مثال بطور یو کس تی دا اغا مور بیمار شوا خود دا نور رونش تره حج پا دا بانی فرض دے استطاعت ددش تے طاقت ددش تے خود دا نور رونش تے او دا غی پا وجه باندی دے چی دے اغا خپل رونو تا دا خپل مور بیماری یا دا پلار اغا بیماری حوالے کی چی تاسو دا دیو اغا عیادت وغیرہ علاج وغیرہ تاسو کوئی زما بانی حج پر دے زحج لزم نو پا دغا صورت کی دے حج لتلیشی حج بچی دے اغا دے ادا کی وس کې یو کس دسی دی د د سره سو کوم هغه نور ایست سهاره د دنه علاوه بل د هغه والدینو نشتره نو په دغه صورت کې بیا حج ته نشي تله په دغه ټیم کې بیا دیو د دغه خپل والدینو د خدمت لپاره د عیادت لپاره د علاج معالجې لپاره دی چې هغه یې ساری دی صحیح کوم وګورو نو تیر دوه کال چې دینو هغه د کرونا وبا یا وایرس عام ولس چې د غډیر زپولې ډیر زیات ستونزې را مخې ته شوې بیا د حاجیانو په تلو کې چې دینو هم ډیر زیات چې دینو هغه ستونزې ډیر حاجیان چې ول نو ډیر زیات کم تعداد کې تلی ول د دغه وبا د لاس بیا دغه د حج د فریضه چې واده نو ادا کړی شي حالن کې ډیرو خلکو هغه اراده هم و نو څه پیغام به وس چې د حجیان چې دغه روان شي یا د حج هغه فریضه لچې د خلک زی نو په دې موقع باندې بس ویل غواړي په دغه حج په مو په دې موقع باندې خو زه ټول امت مسلمه ته سمره امت مسلمه زمون پیغام اوري هغه ته دا پیغام ورکوم چې الله پاک په هر خلکو باندې امتحانات راولي په موږ باندې د ټول نغټ امتحان دا الله په موږ باندې خپل کور ته تک اغبن کو وس چې کله الله خوشاله شو زمونږ نه الله راضي شو بیا موږ ته د الله د خپل کور دروازې کولاو کړي نو کم خلق چې هغه استطاعت تی طاقت لري د حج خامخا د حج د پاره چې هغه کوشش کوي اراده کوي او لاړ چې هغه زیته او دا مقدر خپل لاس نه چې هغه نه ضایع کوي ځکه دا موقع کده دنه وس ضایع شو نو آئندہ اس د زندگی پتن لگے شاید چې دا مقدر طبیعت سی میلاو شي یا میلاو نشي ځکه د انسان د زندګۍ په دمانه چې کوم احوال راځي دا غي اس پتن لګي مونږ ته دا پته هم نه وچاتم دا پته نه وچري سي وخت به راځي بيماري به راځي د وکاله به بیت الله شریف الله خپل کور بندي سوک به هم دي تنزي نو دا چاته مغه پته نه و خو ناس په یو دم چره دا بيماري راغله په خلکو باندې وس چې په پوره دنیا باندې دا بيماري راغله خلک چره غمنه شول نو مونږ له پکار دي چې کم اس کم الله مونږ ته وس خپل بیا د خپل در او د خپل کور دروازې کولاو کړي چې مونږه په دې کې وس اغا ځان چې هغه په غفلت کې نه وباسو نه پری باسو خو بلکې ځان چې زر تر زر د الله دی کور ته رسو او د الله د کور د مزید الله کور په هغه کې دعاګانی الله ته جړاګانی فریادونه الله ته کو صحیح قاری صاحب آخری پوښتنه به کوم بیا به د خپرونه را غونډوو چونکې که مونږ نن سبا وګورو نو زمونږ نوی نسل یا ماشومان ځوانان هغه د موبایل دور دی یا د دغه فتنې دورونه دي هر سړی چې دی نو هغه په ډېره غلطه لار باندې چې دی نو زیات خلک چې دی یا زمونږ نوی نسل چې دی هغه دغه موبایل ډېر په غلطه طریقه استعمال هم شروع کړی دی چونکې د دین او د دغسې نور دینی کارونه چې دی نو زمونږ هغه ډډه شوې ده نو دغه نوی نسل ته به زمونږ د سکرین په توسط سره څه پیغام ورکوي کول غواړي
دی نوی نسل سمره چی ینگ جنریشن دی دیو تا هم د خپل طرف نه چی سمره مرگری سمره ینگ جنریشن سمره د دیو والدین سمره د دیو مور پلار دا پیغام اوری نو کم از کم دیو تا دا پیغام اغور کول غواړم چی کم از کم د خپل علماو دا غوی سره چی دی پا مجالسو کی کینای د خپل علماو کلاسونه اٹینڈ کئ د خپل علماو سره په هر محاز او په هر ځای کې ودرېږي د خپل علما په مضبوطیا سره غوونی سي او د دغه غیر خلکو د طریقونه ځان چې هغه وساتي. موبایل دا پنن دور کې د نوجوان د پر زهر قاتل دی. زهر قاتل په دی باندې دی د قزمونګ د دی علاقې زمونګ په علاقې کې زمونګ د قبچي زمونګ چې دی رور او عزیزي زمونګ چې دی خپل خپلوانی مور پلاری مسلمانان خاندان مسلمانان خو لږ وخت پس د دې موبایل د دې زهرو د وجنه دی په دې باندې چې دی اغه مختلف قسمه خلق اغه اوري مختلف قسمه خلق دی پالو کوي دا غي په وجه باندې د ذهن ته قسمه قسمه عقاید او نظریات غلط عقاید او نظریات راځي ځکه په دې موبایل باندې دومره چې دی اغه غلط خلق چې دی اغه راووتل چې د خلکو عقاید چې دی اغه خراب کو د خلکو نظریه اغه خراب کړي خلق چې دی د قران او د حدیث په نوم باندې چې دی اغه گمراه کړل او گمراهی طرف ته بوزي اسی ورته چې دی د قران حدیث نوم ورکي نور دن نه مزید پاغه کې زهر اغه پراتی اغه خپل زهر ورته مخامخ کړي د دې وجنه دقې نوجوانان ته پیغام ورکوم د الله د رضا لپاره د موبایل د دې استعمال اغه کم کړي اغه پریک دی او صرف د خپل علما او د خپل کلی مقامی علما د خپل کلی چې اغه علما تاسو پیژنئ د اغوی په نقش قدم باندې روان شئ د اغوی نه د هر مسلې ته پوس کوئ د اغوی کلاسونه اٹینډ کوئ د اغوی سره ناسته پاسته اغه شروع کوئ تاسو به چرته هم هغه نه گمراه کیږئ. صحیح شو ډیره زیاته مننه د وخرا کولو قاری صاحب. جی قدرمند کتونکو دا و قاری ریاض صاحب چې یقینا ډیرې زیاتې ښایسته خبرې دینی زموږ سره هم شریکې کړې بیا په خصوصي توګه د حج په موضوع باندې هم زموږ نننۍ خبرونه وه نو یقین ساتم چې تاسو به هم ډیر زیات صحیح زده کړي بیا الله دې وکړي چې موږ ټول په دغه باندې هم عمل وکړو. تر د بل پروګرام پر الله کې اجازه دلوي الله پامان.